سلام قدرمن ریدونکو د نن ورځې سو تازه او مهم خبرونو ته خراغ لاست لمینه یوټیوب چینل څخه. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر له طالبانو غوښتي چې د پاکستان ضد ترهګرو ډلو ته د فعالیت اجازه ورنکړي. شیخ رشید په خپلو تازه څرګندونو کې ادعا کړې چې ګواکې د پاکستانی طالبانو په ګډون ځینې ډلې د پاکستان ضد فعالیتونه ترسره کوي او طالبان یې باید مخه ونیسي. شیخ رشید وایي طالبان دې د پاکستانی طالبانو تحریک ته هم اجازه نه ورکوي چې له افغان خاورې په استفادې د پاکستان پر ضد اقدام وکړي. دغه لوړ پوړې پاکستانی چارواکی داسې مهال دغه څرګندونې کوي چې تر دې وړاندې د پاکستان د پارلمان یو غړي هم طالبان په افغانستان کې د دوی په ګټه بللي وه او په خبره یې پاکستانیان باید د دوی منندوی وي. افغان حکومت بیا تل ټینګار کوي چې پاکستان له طالبانو سره ژورې اړیکې لري او ملاتړ یې کوي، خو طالبانو بیا پر دې مسله تر اوسه غبرګون نه دی ښودلی. امرالله صالح وایي د امریکا د لا ډېر ملاتړ په خپلولو بریالی شوي و. د ولسمشر لومړی مرستیال وایي امریکا ته د حکومتي پلاوي وروستی سفر له لاسته راوړنو ډک و. امرالله صالح پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلي دي چې امریکا پر خپلو ژمنو ولاړه ده او بایډن ټینګار کړی دی چې د افغانانو د ملګري په توګه په سپینه ماړۍ کې شته دی. امرالله صالح وایي چې د افغانستان د دوستانو له ډلې سره یې د دروازو تر شا اوږدې خبرې لرلې دي او دوی ټینګار کړی دی چې د امریکایي حکومت په بیلو برخو کې به د افغانستان لپاره د مرستو او ملاتړ د جذب په برخه کې کار کوي. صالح وایي چې دوی خپل سفر په موخو کې بریالي وو او په وینا یې د اړیکو په نوي فصل کې د امریکا او افغانستان ترمنځ لا ډېرې همکارۍ ته هیلې شته دي. تر دې وړاندې ولسمشر غني هم په خپلو خبرو کې ویلي وو چې سفر یې بریالی و او په خپلو موخو کې بریالی و. د بلخ په شورتیپی ولسوالۍ کې د عطا محمد نور د نوموړي د زامنو او یو شمېر پلویانو له پرونیو نمایشي حرکتونو وروسته نن سهار دغه ولسوالۍ د طالبانو لخوا سقوط شوې ده. دغه راز امنیتي سرچینو ته ښار کې د رسته وردګو کې د سید آباد او چک ولسوالیو د سقوط خبرونه هم تایید کړي دي. بلخوا طالبانو ادعا کړې چې د پکتیا میرزکۍ یې د دویم ځل لپاره سقوط کړی، خو والي حلیم فدایي دا ادارت کړې ده، ویلي دي چې ولسوالۍ د دوی په کنټرول کې ده. بسم الله محمدی وایي پوځ د خلکو شتمني ده، باید ملاتړ یې وکړي. افغان حکومت یو ځل بیا له خلکو غوښتي چې د خپلو ځواکونو ملاتړ ته ادامه ورکړي. د افغانستان د ملي دفاع سرپرست وزیر بسم الله محمدی په تازه څرګندونو کې ویلي چې د افغانستان اردو او پوځ د افغانستان د خلکو شتمني ده او باید ملاتړ ترې وشي. نوموړي خلک هڅولي چې په بیلو برخو کې له خپلو ځواکونو سره مرسته وکړي او د دوی ملاتړ ته راودانګي. تر دې وړاندې هم نوموړي داسې څرګندونې کړې وي او ټینګار یې کړی و چې افغان حکومت به د پوځ تر څنګ درېدونکو کسانو ته وسلې او مهمات ورکوي، خو په ټوله کې افغان حکومت ویلي چې د ملیشه جوړولو مخالف دی. عوامو افغانانو ته پکار ده چې له خپل حکومت سره همکاري وکړي. د پروان په غوربند کې څوارلس طالبان ووژل شول. تېره شپه دفاعي او امنیتي ځواکونو د هوایي قواو په ملاتړ د پروان ولایت شینوار ولسوالۍ غوربند درې کې طالبان په نښه کړل چې په پایله کې څوارلس ترهګر ووژل شول او شپږ تنه نور ټپیان شول. همداراز د دښمن یو اندازه وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي. کابل کې د پاکستان سفارت ویلي چې د جولای میاشتې په اوږدو کې به تورخم دروازه یوازې د محصلینو پر مخ خلاصوي. د سرچینې په خبره دا دروازه به د هغو محصلینو پر مخ خلاصوي چې په پاکستان کې پر زده کړو بوخت دي او د دروازې د تړل کېدو له امله یې په چارو کې ستونزې جوړې شوې دي. سرچینې ویلي چې دغه دروازه به د جولای میاشتې په درېیمه او څلورمه نیټه پرانیستې وي، خو وایي چې د محصلینو د کرونا ټیسټ مهم دی او پایله یې هم باید منفي وي. پاکستان د کرونا او بعد درېیمې څپې په پلمه له څو اونیو راهیسې تورخم دروازه د هر ډول تګ راتګ پر مخ تړلې ده. عمران خان وایي د افغانستان پر سر مو له امریکا سره اړیکې پیکه شوې دي. عمران خان یو ځل بیا ټینګار کړی چې په ګاونډي افغانستان کې د سولې او دایمي ثبات غوښتونکی دی. نوموړي په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې د امریکا او پاکستان ترمنځ اړیکې پیکه شوې دي او لامل یې هم په افغانستان کې روان وضعیت دی. عمران خان وایي دوی له افغان سولې سره همکار دي او خپلو همکاریو ته به د دې لپاره ادامه ورکوي چې افغانستان کې دایمي ثبات راشي. نوموړي له امریکا سره هم د ښو اړیکو غوښتنه کړې ده او په خبره یې د ترهګرۍ ضد جګړې په وروستیو کلونو کې د امریکا او پاکستان اړیکې کړکېچنې شوې دي، خدای یې د ښه کېدو تمه لري. عمران خان دا څرګندونې داسې مهال کوي چې امریکایي رسنۍ وایي بایډن د افغانستان په مسله کې له پاکستانه د مرستې تمه نه لري او دغه هیواد ته یې شاړه ولې ده.
بلوچ جنگیالیو کیچ ولسوالۍ کې پر پاکستانی پوځیانو برید کړی. بلوچ جنگیالیو د بلوچستان په کیچ ولسوالۍ کې پر پاکستانی پوځیانو برید کړی دی چې په پایله کې یو تن وژلی دی. د بلوچستان د ازادۍ غوښتونکو ډلې ویان د بلوچستان د ازادۍ غوښتونکو ډلې ویان ګهرام بلوچ سهون نیوز ته پر رالېږلي خبر پاڼه کې د یاد برید مسؤلیت منلی دی. نوموړي ویلي چې بلوچ جنگیالیو د کیچ ولسوالۍ د دشت مزن بند په پنسن سیمه کې یاد پاکستانی جنگیالي په خپلې پوستې کې وژلی دی. په ورته وخت کې د بلوچستان رسنۍ د پاکستان پوځیانو له لوري د بلوچ ځوانانو د برمته کېدو خبر ورکوي. دوی وایي چې پاکستانی پوځیانو څوارلس ورځې وړاندې یو بلوچ ځوان برمته کړی و چې مړی یې د بلوچستان په پنجګور کې موندلی دی. دغه راز یو بل بلوچ سپینګیري په ایران کې د پاکستان پوځیانو له لوري په شکمن ډول وژل شوی او زوی یې د دوی له لوري برمته شوی دی. که څه هم بلوچ مشران بار بار پر نړۍ غږ کړی چې د پاکستان پوځیان که څه هم بلوچ مشرانو بار بار پر نړۍ غږ کړی چې د پاکستانی پوځیانو له لوري د دوی د ځوانانو د برمته کېدو قضیې وڅېړل شي، خو تر اوسه هیڅ کوم اقدام نه دی شوی. پاکستانی پوځیانو تېره اونۍ هم پنځه ځوانان په یو وخت له ځان سره نامعلوم لوري ته وړي وه چې د دوی له منځه څخه یو یې تر جنسي تېري وروسته وژل شوی دی. ورستۍ جګړې زرګونه بېځایه شوي کورنۍ لومړنیو مرستو ته اړتیا لري. د هیواد په ګوټ ګوټ کې بېځایه شوي زرګونه کورنۍ لومړنیو مرستو ته اړتیا لري. د رسنیو د راپورونو له مخې د هیواد په ډېری ولایتونو کې د حکومت او طالبانو ترمنځ د جګړو او د ولسوالیو په لاس په لاس کېدو له امله زرګونه کورنۍ بېځایه شوي دي چې له سختو ستونزو سره مخ دي او لومړنیو مرستو ته اړتیا لري. په کندوز کې د بېځایه شویو کورنیو ځینو استازو رسنیو ته ویلي چې له ولسوالیو زرګونه کورنۍ د کندوز مرکز ته راغلي دي او دلته یې په ښوونځیو او نورو ځایونو کې اړولي دي. د دوی په خبره د خوراکي توکو، اوبو او درملو له کمښت سره مخ دي. په هلمند، روزګان او ځینو نورو ولایتونو کې هم د جګړو له امله بېځایه شویو کورنیو د بیړنیو مرستو غوښتنه کړې ده. وسلوالو طالبانو تېره شپه د وردګو ولایت د چک ولسوالۍ په ګډون په ټول هېواد کې پنځه نورې ولسوالۍ هم نیولې دي. امنیتي سرچینې وایي طالبانو په وردګو کې د سیدآباد او چک، کندهار کې د ارغستان، په بلخ کې شورتپه او په تخار کې د رستاق ولسوالۍ نیولې دي. طالبانو ادعا کړې چې د پکتیا میرزکه ولسوالۍ هم د بیا ځل لپاره نیولې، خو امنیتي مسؤولانو تر دا مهاله د طالبانو د دې ادعا په اړه څه نه دي ویلي. درنو کتونکو، دا د دې ساعت خبرونه. تر بیا نورو خبرونو خوشحاله شیبې ولرئ. د الله په امان.